د مشرانو دغه ملګرو ته دغه شعرونه د دی په غوښتنه باندې ډالۍ کومه چې د غزل نه مخکې یو څو شعرونه وایي. په سپینه جامه پټ ته دا سړی زما قاتل دی، په سپینه جامه پټ ته دا سړی زما قاتل دی، په ما چې راغوړیږي دغه دی زما قاتل دی، او زما د جنازې اولنی صف کې ولاړ دی، زما د جنازې اولنی صف کې ولاړ دی، او زه څنګه په خوله ویم چې پلانې زما قاتل دی. او د هغه مقبرې نه څه په ویره کور ته راغلم، د هغه مقبرې نه څه په ویره کور ته راغلم، یو مړی داسې وي دغه ژوندی زما قاتل دی. او زما د قام سپېزلی یو سپینګیری په جړاو د بل ټوپک په لاس د خپل بچی زما قاتل دی.